چکر دے بس خود رہ دا لا توبہ دخار دا خلی دوم رغتی گیا سڑی بلکل پچانگی گونتے دی زب پوزی گا لا لا را زدہ نا در زمان خبرو گا اے طور دا فیدی لگ چوتے گا چی زمان دا بکری راو زی دا فتا ستا ہو دے مارا یو خوتا سبارو گا ٹرا ٹرا نیجو کری دی اے طور دا فیدی چوتے گا جی را بکری راو زی اے اے لا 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 جانا پتا بس چالا بوا تھا نہیں ورگو آبرا تو پڑاؤ کی آگا دے بابو را روان دے بابو شیف دا پتا ہو لگ منتا پڑاؤ کا دیکھوا دے مورتا دے سلا گورے دیکھوا گورے دے خط تا نان پڑے نان پڑے نبی آسی لے چالے ٹوک ٹوک پسر خیدہ زہاں خواشا ٹک منخیا دخار خلق دے نیتوں خراب دے زچے بلچو کو گورو لا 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 یو دا چپر کو گیدا کہ خدای کے تو پسور لنڈو بانی واڑائی دا ٹول خان باد فیروزی بدماش پن بیجنی ہا اور اب تسو کی زما پکٹ ناستے یہ دا دی بابا سر دی دار شما زمانوں دے خاورے نور محمد خان او منگا خواہ اور دوار دے کلی نا خان ترا گلیو پشیر گل ماما پسے وہ دل تک گیا رو سڑی رہے نیشتا دے چمنگ تا داگا جا پورت پتہ ہو گئی اور تا دل تاوے تاسو پتے کھڑیوں لی راشی یہ دا کھا دا خلق ہو ڈیر سے بے افاقہ لگ دے دا زوان خور والے در پا در گر دے دا دے پا زوانے آ رہے مکا او مات حوالہ کا زبے سنبالکم والے چھ دے کھا کہ دا ڈیر تجربہ کاری با وارے دا خار بدماش گوٹ گیا تدا خار دا ٹول پدما جان عمر جمع کے زما دے خور دی یو ویکھ تو تو بند نظر چھری نہیں سکتے بولے جس دے دے زوان خور رو رے ما دو ہر وقت یا پل سر پتل کی کر دو ما پتل کے او تاش کے جنے ضرور سکھ دے مضبوط تے فکر نہ مکھو پرید چھو سو پک بغ رہ کی ظالم بچی کو ڈانس کے صحیح خبر ہی کم خبیز نہ تپوس کے پتہ رو نہ کہ چاہتا دلتا زمان ماما اسی کی پدے خار کے نمی شیر گل لے او دا دا اگر پتہ دا اے دا تو خیر پاکا نمی نزب مورا سنکنا ہی
دیپ سنگھ شرغلوی مشرغلوی دغل دغلا دا فیصلہ محسوس کوی یلکا دواز کولاو کیا دا تشک احراز شازا دواران سے دا دستا آغا پاک کلی دی راکوزا شاہ خودے ری پکی دڑا رو مانے ماں تا کرا خودا شاہ دا میرا کبا بوسی بطرا وستو اے آخوا شاہ خبر آورا دا شاہ دا مانا دا نیما زمان اندے خاوری نور محمد خان دا واخلا زمان کی جلار را تخایا جو وحای خی وحای یو پا کرد پو ڈرلی او بل پیسے نور کئی یالا کا دا سنگ پاک کالونے دا یال دا خو دیرا گند کالونے دا ودا دا سویم چی کم زیدی نگری گی اغا مگروا خانی تما شکوا او خدا گرول منو پیدا دا او گورا کرنا یار دا یو کس تا اشپکو کسان دا گیر کرنے دے دا خو تیر انشاب خبر دا یا خدایا پاک زیتا سنگ پیکم اغا شیرگول ماما لما ممرا سوما کنا نا وقت کی گی یا لکا دو باری بے خوالا شا پولیسا دا چیلیم سنبال کا دا پندو کے مالا راکا او دا پندو کے سنبال کا ہر سبا سنبال کری دی گورا دو سو پونے دی کنن والتا کی خدا چیلیم نشو خیدو لے کنن رازی کنن رازی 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 زینب تسا برا زیتا زیتا شاو رورا سم رازا کنا سوال اللہ رکی والاڑے زدت سایو خبر کوم نو درغلم چزا زت زا ها زا زا دا څومره به حیاي ده یار دلته و تعالی لدلی سدی دا خو خالی ټیلر دی دا نه ټیلر دی اصل فلم دو کو تو سر بدر مانی چورلی رضا رشتیا رضا ها چرتا زی او کم خواروانی رازا چی دن نزو دن دسل ہاو مال دے مال نوے مال لانت دیوستا پدے زوانے باندے سمرا خیستا زوانے او کار دا دلگانو کے خودے دے غر کا شرمی کی نا دلکو میں گواری کی ٹکلی ٹکلی دکھم او دا سادر پا گوٹ کیوں گا سمرا کیا سکے یار یو خطار وقت سر پتہ لکے گردے کنا ما تا تا سو سو زلی ویلی چی دا سنا شولت سر خلا مو ہا سمرا گند خبری کئی ہے او اس پا پولیس راشی بیا با دی گرفتار کی تانے تا با دی بوزی نو بیا بستا دا خور سوک زنو آری یار اس کم دگا خود ما مجبوری دا یار رازا بیا بورم مدہ سرا اوپا خیر اوپا خیر بچیا خیر کیکے ماما پا خیر اوپا خیر تکا خوشحال ہے خی ماما بس پریدہ کرو بچے چیزا خوردے پسر خلاص خیدم کنا مالیکم ماما مالیکم سلام سینے لورے جندے اسے لورے جندے اسے او ماما دابت راگے پور جندے اسی کی ترسو پور کے دے رول نو محمد خان جندے دے بلکل راضی چکینو راضی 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 آ حضور گنہگار ہو تو پیو پاسا یرا ماما ست پہ دیکھا کہ تا وقت څنګه تیرے دلتا ګور مون چې اول خار فراغ لو کنه نو زمونږ ملاقات دا اول د بدمعاشانو سره وشو او بیا د پوډریانو سره وشو او بیا خو مې داسې نظر او کتا داسې نظر چې توبه توبه د شرم ارزه تا ته ویلې نشم آخر کی راتے ہو شریف سرے میں لاؤ شو او آگا سیدھا منگ دل تراؤ رسولو کریمیا کریمیا لانو بچے ہو تختے دو بچے ہو قتم نو آگا دا خار یو مشہور بدماش کریمے دے کریمے او ماما چا تدا آگا چیلے نم خلاص لکی منگ چیزا عبدو نے دو سرم چیلے راوستی وا مور میں بھی چی پخار کیا دو اصلی پہ ملاوی گی نا ورشتہ مور دے والے رانوستا سنگ دا زبا خور زمین مور من دوارا پدی دنیا کے یوازی پریخو ماما اگا مرشوا لورا لورا چپ شلوری مجاڑا ما تنو گوری چی ما دخ پلے ملے خور مخو منکتو اگا مرشوا او ما تا پتم نوا
جدا جانم نت والی جاڑے تبر رمخ کی زمان مور دا وسیعت کرے ہوں جدا سدوارا خورا ورور بخار تلار شئی بشیر گل ماما کرا او آغا بتا پا کار باندیو لگئی کل چیزا خدیر روپے ہوگا ٹھما نبیا ودا زیرب وادا چتا او یو شریف کورا نیکی کھو دا دا گیا خیرنے ارمانو تا کمو خیند چستا گندے رولنی نورما مدا نو آغای خب پا ازازت جن تیرے او خب پا عزت ودے گی پا دے خار کی چیزا ما خور پا عزت سر جن تیر کی او خب پا عزت سر وادشی تو پا دے پوش ماما اس زمان دا جن مقصد پورا شا ظالم انسانا تا ما تا دوا دلالے چراکو او کم زیتا دراوست ما او زبتا دے قابل پرینے دما چیزا دا بلچا زندگی تبا کے بیمی دے رستم خانا ورکا دیتا دا مار پیئے یو انجیکشن رستم خانا لاڑ شو زما ټول دوستان خبر کا سکا دے تو مونږ د مار پی انجکشن لگولو بزان بنه پیگی او مونږ سره خپل عمل کوو
زمون په کارخانه کې غلا کوي. تاسو خلک چې مونږ لوټو نو مونږ له ډېره مزه راځي. زه چې ژوندی یم تاسو کارم زمونږ بال نشي لوټلی. یا مونږ یو ډز وکړو نو تیزابو دا ډرم به اور والي ته به هم دې خپلې کارخانې سره وسوځې. بل مرد تیار شه. چار کوي او کتاش کم نه باندې دا پورا چاچر. ها نه نه یا زمون د پلار توبه یرا ستاسو په توبه هو الله که زما یقین مکه نور ماما دا تاسکه. او هو ماما یو ته هر وخت مونږ ته پاتہ کرا کې زمونږ جذبات دی یخ پخلو. دی دا قانون سزا ورته نور محمد خانه. ماما دا څه شی دی؟ خلیشا دا زما خوړې دې ته دلته مثال سره کار نه هوسته دي. راجبرا ہاں جی لاشا پولیس کا ٹیلیفون کا چدی گرفتار کی. ہاں جی یہ چدا چکے تو پولیس آگلا دیوں گرفتار کیا سر ماں گرفتار کیوں گیا پولیس تھا نہیں شی گرفتار ہو بولے دا پولیس والا زمانہ توڑ دامن دیتا اس پتا سے گرفتار ہو ماں سب ماں سر زی اور سما دے دے سب ملاقات کے. دیدی سارا سترګو خو مې نظر نه لګي خو زړه مې دا حال وایي چې ته یو شریف انسان یې ولې چې تا زما په لور جو ډېر لوی احسان کړی دی او دا احسان زه هېچرې هم نشم هېرولی. او سیر صاحب ما خو هغه سړی ومالته کې ختمولو خو نور ماما دا فضول خبرې مه کوه. خو لورې ما دا فیصله کړې ده چې نن تاریخ نه پس نور محمد خان به زموږ د ټول ګودامونو انچارج کوي. سیر صاحب زه خو د کلي نه راغلی یم او دالیب نے ببے باندھنے نہ پوئے گا با تو بیا فضل گودامون انکار جی چنگ ہو کما تو بس صرف زمین دا گودامونو نگرانی کے او باقی کار دا پارا پیر منشان دے او کرے ماما تا خورا تولیو چی بگونا ستر گیا او لاسونو بلکل بند ساتھے تو ماں دارن بند ساتھے لے وے تو دانا کلی نو کریو ماں تا ملاو شوے وے اچھرے بنوے ملاو شوے. اے میری دل کہیں और चल गम के दुनिया से दिल भर गया ढूंढ ले अब कोई तखार द टूल नगर में सरमाएदार जुए कि द टूपक पर डजारी पैदा शिवे दे नंदा न भी वो सवल इखकारी बकवास बंद को दा सिगरेट रागा यार स्टाक ब्रांड में लोने सुखा तो उस पदी मनी गुजारा होगा او بل ګوره زما یو خبر واوره ته دا نوې لوښي داسې مه ماته وخه ما په ډېرو خوړو کښې داسې پته ده ته یو غریب سړی او محنت کې اصل خبره دا ده چې زما یو ضروري کار یا یاد شو زه هلته ورځم ټیک ده که نه بای. او ته به اوس ولې ایسارېږې ستا په سر خو د مجنون توره پرته ده او بل تا باندې د میخکي اثر شوی تنګرکتن اصفه تو بتر کم اخپل جوند سے تیرے
سماو منا خپل پلار سره سلوکا زما پلار حکومت خان یو ډیر ظالم سړی دی زما غسه روغه نشي کېدی زه خپل خپو درېدل غواړم خو زه څوکم زما پلار ډېر بارسوخه سړی دی ماته چېرته نوکري هم نه ملاوېږي اڅفه ته فکر مه کوه زما کالج کې زما یو ملګری ده او هغه ډېره زیاته مالداره ده او د هغې د پلار دوه درې فکټریانې دي څه چې هغې ته ووایم ما به خپلې فکټری کې تاله څه کار ماردلوږي زه سړم ګوډ شل نه یم ما ته پته ده په دې دنیا کې وخت تېرول ډېره ګرانه خبره ده او زه د بل په اوږه ټوپک چلول هم نه غواړم زه به چې څه کوم د خپلو موټو په زور بې کوم اصفا ته چې هر څنګه یې او هر څه زما قبولې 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 خلو کریمه لاو شو اوس به د خپل خور واده په دوم دام سره وکما بچه خدای چې مهربان وي نو کل جهان مهربان وي او ځانمانو تاسو خو زما ټول جیداد د بوټرو په بدل کې واغستو اوس به بغیر نه چې هېڅ نشم پاتې کېدی نشم پاتې کېدی ماما زه ورځم چې سړی ته خلاص کړم او پرېږده نور محمد دا سړی یو بیکاره پرزده د معاشره یو ژوندی مړی دی اخیر انسان خو دی کنه مړ به کی خدای او رسول تو ګوره ځان له موږ له مصیبت مه ګوره راځه چې ځو راځه که زه مړ شوم زما خون به تاسو تر غاړې وي تاسو تر غاړې وي تاسو
چلو شو لکا دے مرشو جی دے راکا گئی او چرتا کندہ کیو غردہ ہوئی یرا ماما دا سگندہ علاقہ دا سترگی دی نیشتا لندے چی پلارو کی دکے ہوئے گورا دلتا شریف خلق عمرہ جی پلارو منگا شریف آنان خلق کیو آغم ستا پشانتی ہو شریف سڑی ہو چاچا زمان جن تباہ کر لے آغا بستا پشانی ہو دوس سڑے ہو چاچا ستا جن تباہ کر لے خدا ذات دے کنا نما بستا دا دو دیس گا خون دفلی نا باہر تگا ویستی ہو نور محمد آستے خدا سرم جگڑا شروع کا پیک دا رازا چیزو تب ریدہ محمد آسنگا کجیری یار آرو مارا آرو لالا تنندونا پریشانا ولی خب داوے خوری چی منگا رو دے خار تر آگلی نوے نبا منگا خار تر آتلو اور نبا زمانگ دو جی ماما دوبرا پریشانا کی دو ما سر اخو غم دادے چستا دے جنگ چگڑو پا وجہ کا مونگ باندے صافت راگو نمونگا خوبا جیل کیم گزارا ہوکو کو یوازی زینبا پا دے دنیا کے سنگا گزارا کئی خدا جیل چا پیرا ماحول با زبا پا خور بانے غلط آسر واسے ماما پا دے کالونیا کے دیر شریف و معزز خلق کو مسیجی اور بیا زما دا خورزے پر اگونو کے یو دا شریف خاندان بیندہ او دل تار سڑے خپل کار سرکار لری پوشوے او زپا دے کالونے کی ہچ سرے نہ بدماشان نہ پوڈریانا نہ دلالان برداشت کھولے شما نو تبد آگئی سو کے زبد آگئی خلاف پتھانا کے رپورٹ کھما تا سر اسے ثبوت دے چستا ٹولے خبری رشچا دی وے تانم سرے زمان ام نور محمد خان دے تا صبح سر آل تلاک شے نو ہر سبا پا خلو سر گو گو رہے دم ایک کالو نیچے تا خبرے کے آد حکومت خان ملکیت دے او دو حکومت خان غن تا باسر سڑی با اللہ سا چولو والا انجام سوی خبرے تم آتا دا عوام و خادم ناخ کاری تانے دارا معلومی گی دا سے شیط دا حکومت خان غلامے تا خان پا مخ کے گڑی وڑی وڑی لگیا ہے زفی کوئی ماما پیتا پوشا ساکار زدن رالما آو دا دین مخ کے جتا لفتا دا دی بدتمیزے سزا در کم بہر زدل تنا گیڑ او آئی سے گیڑ او اولدارا زتا دا بہر لارو خیا ما تا ٹھولے لارے معلومی دی تاندار سے کتا سو چاہتا سیدھا لار کھولے نن بزا پا دے تانا کی ولی ولارو ماں اگا ماما دے رانو مخا پکو ماما او ماما ماما خبر ماما اے ایتو او دا سما ماما دی جو اکڑی دی مالا دا خار دے خار سستا دا کلی سادی ندے چختی اب لختی با پاکی مندی و اخیرہ و اخیر مالا آخواشا تا تا چاوی لیتی خبر کوا ہاں لیخ پل کار کوا تا خویا دیر غصہ ہون دیخ کارے ولی غصہ بنے ماں چستا دلا سزتا ہو سا پوری و یو جوڑا کی گرز ماں یو چیلیم راو سے آج رنم پٹکلا سا تا پتر سے بازار پہ نس کما ما دکنی ناغا دان سرا دلتا کی دا پیو دا پار راو سے وا یا خدا یا پاکا دار ساگا دوباری کریو کنا خود سکر مکا خودے بدل نور در کی یرا کدا دوباری کما گوتو لرانے کنا نزبانی سلور باری ٹوٹ کما خوش ہوئے بس اس غصہ یہاں کا اور ازا شا اور آتر غالن سا آکھے نا آکھے نا مانا آخوا شا دا خودے غلا تا سر اتر غالو دا ما زور زان خرابو ما دا سخکاری چې دته پورا پورا معلوم شم خو زه خیر ما خو پولیس او ولس دواړه پېژني یو پکې د ام سي او ایک دو تین ستا د نیا ماشین یا پروردګاره دا دنیا د بدکارانو د شر نه پامان کې وساتې خدای پاکه کم چې بدکاران دي هغه په نیکه لار راولې او هغو ته نیکه لار وکړې خدای پاکه ته غفور الرحیم یې آمین چرا ما غور زبان نور محمد خانا او بیا تر داس سے تکلیف تے چھ دماغ فریاد نہ کی اوہو میم صاحب سے بدا تو گما پکما لگا کی ز پات کے گما اگر تم گندا لگا دا چ شریف سر پاگلا نہیں تے رہے تھے اب یال تک زما پیر لخور پات کی پکور کی میں بیا تے تانے تلاشا اور رپورٹ کا تلے عمر کرے میم صاحب تو آل تو الٹا پتا ہے کہ آتاندار سے بیزہ تکڑا مہر آوے رشتہ میں آل تے وہ بدماش تے حکومت خان نمی دے
ما تا خدا سے اخکاری بیم سیب چاگا تاندار کم دے کرا آگا دا حکومت خان سمچائی دا سمچائی دا سمچائی کدا خبر دا تیس ہمارا ڈیڈی اور دوست تے تیس پی سرمس خان آگا تا بلار شو آگا بے ضرور زمون دا خبر نوٹا سواخ لے یہ را بیم سیب کدا کار دے ہوگا کرا نزبا تا ٹھولو مر دوا کھوما اگر ڈی ایس پی سے تو ہم دوا خوما چپتا ہی زر تاندار کی جیسے مونگ دا گن نکلا جیسے کیا سوئے؟ ولی ڈی ایس پی چوتی ہو کہ تاندار ڈی ایس پی سے ڈی ایس پی سے آ علاقہ قدار چا ملکیت دے تاکار دنو محمد پر رپورٹ کاروائی کول دی اوکے سر دا سی بکوم سنگا چتا حکم کروئی تا فکر مکوا تا پر رپورٹ با پورا کاروائی کی خنو کری ملاو شوا اس بدا خپل خورواده پا دوم دام سراو کما بچه خدای چه میرا بانوی نو کل جهان میرا بانوی آو داری مانو تازو غزا ما طول زیداد با بودر پا بدل کی واغشتو اوز بغیر نچه ریت چلی نشم پاتے که ده نشم پاتے که ده ماما زور سم جه سره تخلاص کن او پریگ دن نور محمد دا سره یو بیکارا پرزده دو معاشره یو جنده منه ده اخیر انسان خود دیکھے نا مر بے کی خود ہے اور رسول تو گورا زالنا و مونگلا مصیبت مگورا رازا چی زو رازا کہ نمر شم زمان خون با تا تو ترغاری بھی تا
تازو ترغاڑی بھی تازو سچلو چولکا دے مرشو جی دے راکا گئی موچر پہ کندہ کیوں گردہ ہوئی یرا ماما دا سگندہ علاقہ دا سترگی دی نیش تڑندے چی پلارو کی دکے وائے گورا دلتا شریف خلق عمرہ جی پلارو منگا شریفانان خلقیو آغم ستا پشانتیو شریف سڑیو چاچا زمان جن تباہ کرلے آغا بستا پشانیو دوس سڑیو چاچا ستا جن تباہ کرلے خد از آب درے کنا نما بستا دا دو دیز غاخون دخلینا بار تغاویستیو نور ماما دا استے خد و سرم جگڑا شروع کا پیک دا رازا چی زو تپری دا ماما دا سنگا خدیری آر مارا لالا تنندونا پریشانا ولی خب داوے خوری چی منگا رو دے خار تر آگلی نوے نبا منگا خار تر آتلو اور نبا زمانگ دو جی ماما دومرا پریشانا کی دو ما سر اخو غم دادے چستا دے جنگ چگڑو پا وجہ کا منگ باندے صافت راگو نمونگا خوبا جیل کیم گزارا ہوکو کوئی آوازی زینب پا دے دنیا کے سنگا گزارا کی خدا جیل چا پیرا ماحول بزبا پا خور بانے غلط آسر واسے ماما پا دے کالونیا کے دیر شریف و معزز خلق کو مسیجی اور بیا زما دا خورزے پر اگونو کے او دا شریف خاندان زیندا او دل تار سڑے خپل کار سرکار لری پوشوے او زب دے کالونے کی ہچ سرے نہ بدماشان نہ پوڈریانا نہ دلالان برداشت کھولے شما نو تب دا گئی سو کے زب دا گئی خلاف پتھانا کے رفوٹ کھما تا پر اسے ثبوت دے چستا ٹولے خبر رشتیا دی وے تانم سرے زمانم نور محمد خان دے تو زمانگ لے ڈیرہ مزر آدی دیتی جوندین تاسو پیارم زمانگا بال نشی لٹلے یا نو تیزابو دا ڈرم بہور والی تب ہم دیکھ پلے کرخانے سرا اس کو دے پل مرتا تیار شا چیر چار کوئی او کتاش کم نبال دا پورا چاچر نا نا یا زمان دا پیارم توبا یہ رستا دو پا توبا ہو اللہ کا زمان یقین مکمل نور ماما دا جا سکے اوہو ماما یو تفار وقت منگ دا پاٹا کرا کے زمان دا جذبات دی یخ پخ لو دی تبا قانون سزاور کے نور ماما دخانا ماما دا تشیرے خلیشا دا زمان خرید بیر سے دل سے مزال سرا کار نہ ہوستے دی راج برا ہاں جی لاشا پولیس کا ٹیلیفون لگا چھ دی گرفتار کی ہاں جی میں چھ دا چکے تو پولیس راگ لو دیوں گرفتار کیو سر ما ہوں گرفتار کیو بیا پولیس تا نہیں گرفتار ہو بولے دا پولیس والا دا مارا توڑ دا من دیسا اس پتہ
سے گرفتار ہوں ماں سب ہما سر زی اور سما ڈیڑھ سو ملاقات کے ڈیڑھ سر اور سر کو خوبی نظر نہ لگی خزر میں دا حل ہوئی جتے یو شریف انسان ہے ولی چتا زما پلور جو ڈیر لو احسان کرے دے او دا احسان بے چرم نشم ایرو لے او سیر سے ماں کو آگا سڑے امال تکی ختم ہو لو خود نور ماما دا فضل خبر ما کہا پلور ما دا فیصلہ کرے دا چنن تاریخ نا پس نور محمد خان بزنگ دا ٹول کو دامنو انچارج پوی سیر سے زکو دا کلی نراغلے ماں او دالیب نے ببے باندھنے نا پوئے گا با بیا فضل کو دامنو انچارجی چنگ ہو کما تو بس سرم سے مندہ کو دامنو نگرانی کے او باقی کار دا پارا تیر منشان دے او کرے ماما تا خورا تولی چی بگونا ستر گیا او لاسونو بلکل بند ساتھی تو ماں داران بند ساتھ لے وے تو دانا کلی نو گریو ماں تا ملاو شوے وے اچھرے بنوے ملاو شوے اے میرے دل کہیں اور چل غم کے دنیا سے دل بھر گیا ڈھونڈ لے اب کو دا خار دا ٹول نظر میں سرمایہ دار زوے چی دا ٹوپک پا ڈزاری پیدا شوے دے نندان بیو سوال اخکاری بکواس بند کو دا سیگرٹ راکا یارستا کا برانڈ میں لولا شکھا تو اس پا دیر مندی گزاراوں کا او بلگورا زمایا و خبر آورا تا دا نوی لو خدا سے ماما توقع ما پا دیر و خوارو کی دا کی تو یو غریب سڑے و محنت کے اصل خبر دادا چې زما یو ضروري کار یا یاد شو زال تا ورزم ٹھیک ده کنه بای او ته به اوس ولې ایسارېږي ستا په سر خو د مجنون توره پرته ده او بل تا باندې د میخه کې اثر شوی تینګړه کتن اسفا ته به تر کومه خپل ژوند څه تېرې ته ما ومنه او خپل پلار سره څه لوکه زما پلار حکومت خان یو ډېر ظالم سړی دی زما غسر روغه نشی که ده سپخ پلو خپو دره دل غوارم خوزو سوکم زما پلا ده بارستو غسره ده ما تا چرت نوکریم نمیلاوی گی اصفا تفکر مکوا سما کالج که زما یو مرگر ده او اغا دیر از جاتا مال داره ده او داغی ده پلار تو دری فیکٹری آنی دی سچی اگه تاوه ما بخ پلی فیکٹری که تالا سکار مار دلو گی زسرم گوڈ شل نیم ما تا پتر پر دنیا که وقتی رول دیر اگران خبره ده او سه ده بل پا اوگه توپک چلولم نگوارم زبو چه سکوم دا خپلو موتو پا زور بیکوم آسفا تو چه ارسنگه او حرسه زما کبوله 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 نتو والی جاڑه خبر نمخ کی زمان مور دا وصیت کرے ہوں کہ تاس دوارا خورا ورو بخار تلار شئی بشیر گل ماما کرا او آقا بتا پا کار باندیو لگئی کل چیزا خدیر روپے ہو گٹھا ما نبیا بدا زیرہ بوادا چتا پا یو شریف اکورا نیکی کھو دا داگے اخیرنے ارمانو تا کمو خیند چستا ہوندے رولنی نور ماما دا نو آقای خب پا عزت جن تیرے او خب پا عزت ودے گی پر دے خار کی چی زمان خور پا عزت سر جن تیر کی او خب عزت سر وادشی تو پا دے پوش ماما چی زمان دا جن مقصد پورا شا ظالم انسانا تا ما تا دوا دلال چراکو او کم زیتا در آغست ما او زبستا دے قابل پرین دما چی تا دبل چا زندگی تا باقی بیمی دے رستم خانا ور کدی ته د مار پیه یو انجکشن کمخانه لاړ شو زما ټول دوستان خبر کا سکا دے تو مونگ دا مار پی انجکشنو لگولو پزان بنا پیگی او مونگو اثر اخپل عمل کو موسیقی
بس خودري دا لا توبا دا خار دا خلي دوم رغتي دي وصري بالكل بچانوی گونت دي زا پوزي را لا لا را زدنا در زمان خبرو گا اترول دا فیدی لگت پتے گا چی زمان دا بکری راوزی دا پتا ستا ہو دے مارا یو خودتا سبارو کا ٹرا ٹرا نیجو کری دی اترول دا فیدی پتے گا جی را بکری راوزی یا خدایا لا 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 پتا بس چالا بوا تھا نی ور کو ابرا تو پڑاو کی ہاں آ آ دے بابو را روان دے بابو شیب دا پتا ہو لگ منتا پڑاو کا دیکھوا دے مور تے چلا گور دیکھوا گور دے خط تھا نان پڑے ان پڑے ہاں نبی اسی چل تو کو پاسے رکھے دا جا خواشا ٹک مکھیا دخار خلق دے نیتوں خراب دے وچے بلچو کو گورو لا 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 یو دا چپر وگی دا که خدای که تا پسور لندو بانی وارای دا تول خار ما دا فیروزی بدماش پنو
پیجنی ادا تسو کی زبا پکٹ ناستے یدا دے بابا سر دیدار شما زمانم دے خاورے نور محمد خان او منگا خواہ اور دوارا دے کلی نا خار ترا گلیو پشیر گل ماما پسے او دل تک گیارو سڑی رینیشت دے چمنگ دے داگر پور سے پتہ ہو گئی او تدل تے وے تاسو پدے کھڑیو لی راشی یرا دا خار دا خلق او دیر سے بے افاقے لگ دے دا زوان خور والے در پدر گردے دا دے پزوانے رہے مکا او ماتے حوالے کا زبے سنبالکم ولی تے دے کار کے در دیر تجربہ کاری با وارے دا خار بدماش گوٹ گیا کتا دا خار دا ٹھول بدماشا نمرا جمع کے زبا دے خور دی یو ایک تو دا تک بند نظر ایک چلی نہیں شکت ہے ولی زدہ دے زوان خور رو رے ما دو ہر وقت اخپل سر پتلی کی گردو ما پتلی کے شکے جی ہے ضرور سکھ دے مضبوط دے فکر مکھو پید چھے سوپا کی بغ رہ کی ظالم بچی کو سکے یار ماں تو صحیح خبر ہی کم خبیز نہ تپوس کے پتاڑو نہ کہ جاتا دلتا زمان ماما اسی کی پدے خار کے نمی شیر گل لے دادا کا پتا تھا اے دا تو خیر پاکا لونی ان نظر بہم ہو رہا سن کے نا ٹھیک سی آو چک شرغل بھی مشرغل بھی دغل دغلا دا پی سلو بسوس کبھی یہ لکھا دوازہ کولاو کہ یادا تشک رازا شہزادہ باران سے دادستا آگا پاک کلی دی راکوزہ شہ خودے ری پکی دڑا رومانے ماں تک راکوزہ شہزادہ میں دکھا بابو سی بطرا وستو اے آخوا شاہ خبر ہو رہا دو شہزادہ باران دلے ماں زمان اندے خاوری نور محمد خان زمان واخلا زمان کی چلا رہا تک آیا جو وہائی خی وہائی یو پکر دو پوڈر علی او بل پیسے نور کئی جا لکھا دا سنگ پاک کالو نہیں دے یار دا خو ڈیرا گند کالو نہیں دا ودا دا سوائم چی کم زید نگری گی اغا مگروا خانی تما شکوا او ہو دا گرول منو پیدا دا او کو رکھنا یار چیزا یو کس تے اس پکو کسان دا گیر کرے دے دا خو تیر انشاب خبر ہے دا یا خدا یا پاک زید آسنگ پی کم اغا شیر گل ماما لما ممرا سو مکنا نا وقت کی گی یا لکا دو باری بے خوالاشا پولیسا دا چیلیم سنبال کا دا پندو کے مال رکا او دا پندو کے سنبال کا ہر سبا سنبال کری دی گورا دو سو پونے دی کنن والتا کی خدا چھیلے نشو خیجو لے کنن راضی کننو راضی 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 زینب تسا برا زیتا زیتا چاوا رورا سم راضا گنا تول اللہ رکی والا آڑے زد دسو ہے خبر حکوم نتر علم چا زا زیتا زا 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 دا سمرا بے حیائی دا یار دلتا و تالا لی دلی سے دی دا خو خالی ٹیلر دے دانا ٹیلر دے اصل فلم دو کا تو سر بدر مانو چور لی رضا رشتیا رضا کیا
چرتا زی او کم خواروانی رازا چی دن نزو دن دسلا ہاو مال دے مال نوے مال لانت دیوستا پدے زوانے باندے سمرا خیستا زوانے او کار دا دلگانو کے خدای دے غر کا شرمی کی نا دلکو میں گواری کی ٹکلی ٹکلی دکھم او دا سادر پا گوٹ کیوں باس کم تاسکی یار یو خطار وقت سر پا تلی کے گر دے کنا ما تا تا سوسو زلی ویلی چی داسی ناشولتو سرخونا مو ہاو سمرا گند خبری کئی او اس پا پولیس راشی بیا با دی گرفتار کی تانے تا با دی بوزی نو بیا بستا دا خور سوک زنواری یار اس کم دقا خود ما مجبوری دا یار رازا بیا بورم مدا سرا اوپا خیر اوپا خیر بچیا خیر ماما پا خیر اوپا خیر تکا خوشحال ہے خی ماما بس پریدا کرو بچے چیزا خوردے پسر خلاص کے دم کنا وعلیکم ماما وعلیکم سلام سینے لورے جندے اسے لورے جندے اسے او ماما دا بطر آگے پور جندے اسی کی ترسو پور کے دے رول نو محمد خان جندے دے بالکل راضی چکینو راضی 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 دا خوزور گنانگار و خطو پیو باسا گره ماما تو پا دی خار کی تا وقت چنگا تیره دلتا گورا من چی اول خار تراغ لو کنا دو زمان ملاقات دا اول دا بدماشان رو سرو شو او بیا دا پودریان رو سرو شو او بیا خو میو داسی نظارا او کتا داسی نظارا چی توبا توبا دا شرم روز تا تا ویلی نشما آخر کی راتے ہو شریف سرے میلاو شو او آگا سیدھا منگ دل تراؤ رسولو کریمیا لانو بچے ہو تختے دو بچے ہو قتم نو آگا دا خار یو مشہور بدماش کریمے دے کریمے و ماما چھتا دا آگا چیلے نم خلاس لکی منگ چیزا عبدالی دا دان سرم چیلے راوستی وا مور بیوی چی پخار کیا دو اصلی پہ ملاوی گی نا ورشتی ها مور دے والی رانوستا سنگ دا زبا خور زمین مور من دوارا پدی دنیا کی یوازی پریخو ماما آگا مرشوا لورا لورا چپ شلوری مجاڑا ما تلو گوری چی ما دخ پلی ملے خور مخو منکتو آگا مرشوا او ما تا پتم نوا چی زن جانم